Mashi, smuggling, namanam. او کوزه خبر شوم چې زما ته محکمه افسر د ګندبازو سره ناسته پاسته کوي نو هغه دې بیا ځان له لاره بېلی زما دې خبرې ته غور کېږي دی که غوره مو نه کو نو سبا نقصان اوچت نه کې زما په لاس ما په دې خوږه خوله مه دوکه کېږي ما په دې خندا مه دوکه کېږي ستاسو عزت په ما فرض دې لازم دی خو پورې پام کوئ چې دا ګوره زما کمزوریو نه ګڼې زه بیا دا نه ګورم.